په چغو چغو په ژړا شو سلګو سره جاړي خدای سله راغی مفتي صاحب یو ځل سلام وشو دوباره سله راغی چې مقصد لازم په سلګو سلګو جاړي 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 او په هغه ژړا کې څه وایي د الله رسوله د تاله دې له راغلیم چې د پاکستان د مسلمان د طرف نه تاله مبارکباد درکوه د الله رسوله د پاکستان د مسلمان نه مبارکباد قبول کا د پاکستان مسلمان ستا شمله جګه کړه اوچته کړه ښکته نه کړله د پاکستان مسلمان ستا شمله په دنیا کې وځلوله او ستا دشمن چې ستا د عقیدې اول نمبر دشمن دی مرزا غلام احمد قادیاني هغه ته په آئین کې د کافر لقب ملو شو مبارک د ټول پاکستان د مسلمان د طرف نه حضرت مفتی صاحب رسول الله مبارک ته مبارکباد پیش کړی دی د ختم نبوت په دی بل رښتیا ووایه دا کار بل څوک کولی شي ماله دې نه ټرانسفارمر لګوي نه دې ماله سړک جوړی نه دې ماله سکول جوړی زما د پیغمبر شمله چې وتاسه کړې ده او زما د پیغمبر ناموس ته تحفظ ورکړی دی او زما په پیغمبر په جامه چې چا خټې مږلې وي هغه داغ لرې کا د مفتی صاحب دغه کارنامه زما دپاره قابل قبول مولیانو څه کړي دي ته څه خبرې چې نن د دغې عقیدې خلاف خلک لګیا دی او کوشش کوي چې دا مونږ ختم کړو دا ختم کړو نن برطانیه منخته ده نن امریکا منخته ده نن اغیار منخته دي او د پاکستان په هر وزیر اعظم او صدر دباو ده چې دا آئین کې ترمیم وکړه دا دفعه ختمه کا ستا په سابقه حکومت هم دباو دا دفعه ختمه کا دا قادیانی واپس مسلمان کا په آئین کې د قادیانی پیروکار بیا مسلمان کا قادیانی له تحفظ ورکه جماعتونه دي ځان له جوړای قادیانی له تحفظ ورکه دي ځان ته مسلمان وای او دی وای ځان ته مسلمان دا کوشش شروع و لیکن زه ورته سویم فارام کېنا د ختم نبوت دا دفعه مه چیړه هغه حکمران ته خو بستره ګول شو پستر شوه زه روکېږه خو بل حکمران تم ویم چې د ختم نبوت په دستور او پاین کې دا دفعه به نه چیړې نه به چیړې ګنې قسم په خدای که پاکستان کې به د قبر ځای پیدا نه دا د علماء دیوبند بچي تر څو په مخ د ځمکه موجودي دا د مفتی محمود بچي چې تر څو په مخ د ځمکه موجودي او دا د مفتی محمود بچے پیلی پگڑی والا مولانا فضل الرحمن چې تر څو موجود ستا پلارم په دې کې ترمیم نشي کولی کله به دبونه کول دا چل به وکړو وینې به توی شي ګورې لوی انقلاب به راشي ګورې لارو کوڅو کې وینې به توی شي موږ مه یروه ته به کفن پسې بازار ته ځې موږ کفنونه په سر د پاسه ځان سره ګرځو ته به که بازار ته ځې موږ ته سر باندې کفن ګرځو او ته به یې ګڼې دا یوه سینه ده دا یوه سینه نه ده قسم په خدای د پیغمبر په ناموس د دې ټولو مسلمانانو سینې قربان دا عقیده موږ لرو دا زړه کې لرو دا به قبر کې لرو که خیر انشاءالله او د دې عقیدې سره به د رسول الله مبارک مخامخ ودرېږو انشاءالله خو چې چا ختم نبوت له کار کړی دی ای صاحب په ټولو کې زه اکثر طالبانو ته مې مخکې به ووایي مې خطرناک دشمن څوک و د پیغمبر
چې څوک د پیغمبر د ختم نبوت دشمن دی په د پیغمبر په ختم نبوت ډاکه وردول یو مثال در کوم وحشي ابن حرب څوک تاسو ټول به پیژنئ هغه چې حضرت حمزه هغه د لاسه شهید شو هغه وحشي ابن حرب چې حضرت حمزه شهید کو حضرت سره څونه ظلم شوی سید الشهدا د هغه نه سترګې وویستلې شوې غوږونه ترې پرې شو شونډې ترې پرې شوې پوزه ترې پرې شوه سینه چاک شوه وشلېدله او د هغه نه جګر زړه او اینه راوویستلې شوه هندې پې چکونه ولګول او د هغه اندامونه یې په امیل کې جوړ کړه هارې ته جوړ کړه او غاړه کې اچولې وه ګډېده به قسم په خدای حضور پاک دونه خفه و وی زما زړه غواړي زړه چې دا حمزه خخ نه کمه او دې دقسې په دې میدان باندې پروتي او مارغان او حیوانات یې دا غوښې وخوري چې قیامت پر ورځ خلک قبرونو نه پاسي او زما تره د حیواناتو د خېټو نه راوځي ډېر زیات خفه و حضور پاک ولې تره یې داسې چیر پروت و ټوکړې ټوکړې پروت دی مسله شوې ده غوږونه پوزه ترې پرې شوې دي انتهایي پریشان و وایي ما خو د کافرانو مړو سره دا زیاتې نه دی کړې دا دوی ولې دونه ظلم ابو سفیان مخامخ پیغمبر مبارک لا هغه وخت کې لا کافرو چیلنج ورکړه وایي ګورې تاسو ترونه مستتن مسله به ووینئ ما امر نه دی کړی ولم تسؤني په خپام نیم خره چې شوي دي یو پیغمبر له پیغورم ورکړه هغه وحشي ابن حرب راغی رسول الله مبارک له چا ورته وی استازو ته غږ نه کوي وایي ما خو هغه جرم کړی دی چې په تاریخ کې بچا نه کړی خو ما حمزه مړ کړه کنه او زما د وجې دا ارسو شو کنه نو چې زما ایمان به قبول شي او کنه ما معاف کړي او که ما معاف نه کړي چا ورته وی استازي دي تم استازو کې لاړ شه استازو ته پیغمبر غږ نه کوي طائف نه راغی یہ حضور پاک ته څنګه مخامخ شو او چهره بدله شوه انت وحشي ته وحشي ما وی او د الله رسوله زه وحشي انت قتلت حمزه تا وجلی دی وای بس ما دقې نه یریدم ما پیغمبر به دا خبره ذکر نه کی او خو ته یاده ده خبره انت قتلت حمزه زما تره حمزه تا وجلی دی اوس به څه کوم که ما وی چې نعم او بیا ادبي ده او پیغمبر ته مخ په مخ د دې خبرې اقرار دی چې ستا تره ما وجلی دی او که هم چې لا نه دی وجلی دروغ هم دی او مني هم نه کوم سیز نه یریدم هغه سیز خو پیغمبر ذکر کړه ما وی چې ما نه به دا تپوس کوي چې زما تره تا وجلی دی یوازې وجل نه دي وروستو سره ډېر ظلم شوی انت قتلت حمزه ما وی چې قد کان من الامر ما بلغک سیب تا ته چې خبره څنګه رسېدلې ده ټیک رسېدلې ده اوس ټیک ته وجلې ده رسول الله مبارک څه فرمایي اتستطيع ان تغيب وجهك عني دا طاقت تشته چې دا مخ زمانه بل خوا کې تا پوزه ته ګورم د خپل تر حمزه پوزه را یادېږي ستا سترګو ته ګورم د هغه ښکلې سترګې یادېږي ستا شونډو ته ګورم د هغه پرې کړې شونډې یادېږي ستا غوږونو ته ګورم د تره پرې کړې غوږونه یادېږي نو دا طاقت لرې چې زمانه چې ته بل خوا لاړ شي الله رسوله دغه خو دویم نمبر خبره ده لرم دا طاقت خو ایمان به قبول شي که نه ما جرم ډېر لوی کړی سنګین جرم مې کړی دی سید الشهدا سره ظلم مې کړی دی ایمان به قبول شي که نه وی بالکل الاسلام یهدم ما کان قبله ایمان چې دی راوړو هر څه ختم خو تا ته ګورم بچې تره یادېږي نو مخ دې بل خوا کرانه نو ښه به ما وی وره اوس داسې یو کارنامه کول پکار دی چې د حمزه بدل په خلاص کړم غټ مسلمان مې وجلې دی غټ کافر وجل پکار دی د پیغمبر محبوب تره مې وجلې دی مقابله کې د پیغمبر خطرناک دشمن وجل غواړي دشمن به څوک چې زه مړ کړم چې د حمزه بدل په خلاص کړم یهودیان هم شته هغوی پسې لعنت عیسایان هم شته هغوی پسې لعنت منافقین هم شته هغوی پسې لعنړه مشرکین هم شته هغوی پسې لعنړه مجوسیان هم شته هغوی پسې لعنړه چا پسې لاړه واه واه
مسیلمة الکذاب پسې لاړ. د پیغمبر غټ دشمن وجنم چې د پیغمبر د غټ دوست او د محبوب بدل په خلاص کم. وی هغه نیزګی چې حمزه مې پې ویشتی و په هغه نیزګی مې مسیلمة الکذاب په دې نامه وویشت او نیزه مې د شاته د کوناټو سره وویسته.